په عمر کمړې دل غواړې نو دانشته د مرګ خلاصې دل غواړې نو دانشته او وربوشونه غنم نه پیدا کیږي چې ازلی کرے او ګل غواړې دانشته او پولیس رات پنره لارا منزل دے که هوا کې تیرې دل غواړې نو دانشته او نیکو او بدو تلل به په انصاف وی که درنه درنه تلل غواړې نو دانشته رب رحیم دے خو زمونږ عمل ته به ګوري کو په سوال جنت ته تلل غواړې نو دانشته د تللو تیارې وکړه مسلمانه کو همیشه پاتې کې دل غواړې نو دانشته موسلان او پیغمبران مرگیا خلاص کړل که پچل ول کې پاتې کې دل غواړې نو دانشته او طاقتور له د مرگیا خلاصې نشته رحمانه او طاقتور له د مرگیا خلاصې نشته رحمانه کو واپس بیا راتل غواړې داوم نشته.